زه په لوګیو د څراغ هوا ته مخ توروم. دا ځل په نوي رنګ د جنګ بلا ته مخ توروم. او کنه او د خپلې لوله په ځوانۍ حساب به غواړم درنه. خلک که هر څه وایي زه به تا ته مخ توروم. او کنه او که چېرته پیښ وخت د انصاف په مرحلې کړم نو زه چاته به سترګې توروم او چاته مخ توروم. که چېرته پیښ وخت د انصاف په مرحلې کړم نو زه چاته به سترګې توروم او چاته مخ توروم. او د هغه سترګو د دیدن ارمان مې داغ دی په زړه، په هغه ښکلي پسې هرې خواته مخ توروم. او څومره به ویاړ نور په خپل کلي جهالت کوم، اجله څو به د شعور رڼا ته مخ توروم. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. وخت دې ساتلی په وعدو د نن سبا یم زه، ته دروغجن تمثیل کوې او په رښتیا یم زه. وخت دې ساتلی په وعدو د نن سبا یم زه، ته دروغجن تمثیل کوې او په رښتیا یم زه. اوس راته ډېرې تورې کرښې بې معنا ښکارېږي چې خبر شوی د لفظونو په معنا یم. او په خپله خاوره د خپل ورور په لاس په خپل کاله کې په پردي جنګ کې قتل شوی بې ګناه یم. زما د ذات له اذیته د خدای مه خبروه، په څومره ډېرې محرومۍ کې په خندا یم. چې غوړېدلی ګلاب وینم وایم دا به تی، چې سوځېدلی ګلاب وینم وایم دا یم زه. او اجله مات مې کړ لښکر د ناهیلیو راغلم، را ژوندی شوی پس له مرګه یو ځل بیا یم. ډېر ښه دی اجله. ډېره مننه. عجیبه کار وشو خپل ځان راته بدل ښکاري، عجیبه کار وشو خپل ځان راته بدل ښکاري. د دې آبادې خاریې شاته ځنګل ښکاري. هیڅ تقدس په چا کې پاتې د رشتو نشو، هومره پردي خویونه کړي چې څومره خپل ښکاري. او دا په جذبه د محبت باندې سرشار لیوني، دار ته مسکي دي ورته ستا د زلفو ول ښکاري. چې په یو حال د وخت تېرو ته پنیولی نه یم، د خپل امید ته رڼا ده راته تل ښکاري. او ما ستا نفرت ته هم نامه د محبت ورکړي، تا مې ازغي په زړه ټومبلي ما ته ګل ښکاري. او د ګمنامۍ د سیند څپې په سر واوړېدلې، تاسو لږ ځیر شئ ورته ما ته خو اجل ښکاري. ډېر ښه دی اجله. اور دی په ډیوه کې زرغون شوی دی، درد مې په صحرا کې زرغون شوی دی. او هیله مې په زړه کې پیدا شوې ده، ګل په هدیره کې زرغون شوی دی. هیله مې په زړه کې پیدا شوې ده، ګل په هدیره کې زرغون شوی دی. وړی یم ستا د یو نظر خمار، دا دریاب کوزه کې زرغون شوی. او خښ چې مې ازغي د زړه په پښو کې و، راشه ستا کوڅه کې زرغون شوی. وبکړي ثمر د هنر څانګې مې، شعر مې حافظه کې زرغون شوی. او یار اجله کړې د وفا واده، لمر په توره شپه کې زرغون شوی. زیړ مخونه ګرځو در پسې او سترګې سرې سم، ډېرې مو سبا کړې ستا د یاد په سنګل شپې سم. خپله بربادي ورته یادېږي غریو نیولی دی، یو سړی ولاړ دی د غروب په نندارې سم. او کیف محسوسومه پکې زه د جنتي شیبو، لولم آیاتونه ستا د مخ د سپارې سنم. او ژبه مې د زړه وي ستا د سترګو په ثنا لمده، زه درته قسم خورم ستا د زلفو په سایې سنم. او تږی دی یو څوک ستا په اوبه اوبه ښایست پسې، وچ دی یو ګلاب د سمندر په کنارې سنم. او ستا د راتلو غږ داسې حیران کړم اجله چې داسې لکه لمر چې راختلی وي د شپې سم. هغه کوم شیونه چې ستاسو زړه ته ډېر نږدې دي او په یاد درته یاد هم دي یا خیر دی ډېر نږدې ارشاد؟ زه به دا یو څو بیته ووایم اجله یاره، دا ما خپل ځان ته اصلا دا شعر لیکلی و. یو وخت داسې و چې ما تکیه غوښته، بیا مې خپل ځان ته تکیه چې ورکولو نو دا شعر مې لیکلی و چې اجله یاره د حالاتو تقاضا وګوره، د خپل شعور سترګې دې پرانیزه دنیا وګوره. او ژوند به بیا بیا د مایوسۍ هنداره درکړي په لاس، خو ته په خپلو ناکامیو کې بریا وګوره. او په عقل خوار شي په قامت یې تبصرې پرېږده، دا چې روښانه دی د دې څراغ رڼا وګوره. او ای د خپل ذات په بدرنګیو کې رنګ شوې واوره، د کائناتو په رنګونو کې ښکلا وګوره. دغه یو څو بیتونه چې ما ځان ته لیکلي. ډېره مننه اجله، خدای دې ښه ساته. ته نن موږ له دغه وخت هم راکړو، بیا خپلې کار نه دې نن چوټي کړې یم ده، نو ستاسو څخه ډېره مننه او ستاسو څخه هم مننه. بیا به سره ګورو انشاءالله.